زه پکې نه کور او نه پټی لرم، خپل وطن کې ځان لکه پردی لرم. اصل کې د لوی افغانستان یم، خو خدای که پکې نیمه ګیرۍ ځای لرم. ما ته دې څوک نوی کفن نه راوړي، زه مې خپل څادر سوری لرم. ډمې زمانې سره ګډ نه شومه، شکر اصیل فکر لیونی لرم. ډېره مننه وروره. په تا غزل نه لیکم، رسوا غزل نه لیکم، څو کرښې ستا په حسن سیوا غزل نه لیکم. ښه کوه هوکړه راته پنا غزل نه لیکم، پیره مرید دی نه یم وا غزل نه لیکم. امرسانی ته ناست یم ملا غزل نه لیکم، امرسانی ته ناست یم ملا غزل نه لیکم. خاني مزه نور دا غزل نه لیکم. ډېره مننه د کلام. شاعري مو په پیسو اغستې نه ده، موږ شعرونه په پیسو خرڅوونه. کامولي را سره خوند کوي شاعران یو، سر بایلو ژبه پښتو خرڅوونه. ګرانه ځکه نه یو ټینګه غاړه راکه، ما ته مخ او تمامي جهان ته شاکه. او خدای خبر در نه پسه مه راور شوی مړه، ځکه نه پسه خو مې پخلاکه. او رقیبان مې ستا د کلي چیلنج کړي، ټول په منډه دي له یو بل نه بېباکه. او پېښوري مینه کې دا اعزاز حاصل کړو چې شو ستاسو د دیوال د سر څپیاکه. اوس هم داسې لیونی مه کېږه او مسته غرسنۍ مه کېږه. مخکې زه یا وروسته له ملګرو نه هر وخت منځنۍ مه کېږه. دا سبا خو تا پرون کول، نن شه پرونی مه کېږه. او سترګې پښتنې چې بدلوي داسې بیا نو وطنۍ مه کېږه. سترګو کې د ښکار نه کم، ښکلې ښارونی مه کېږه. او پام په پېښوري ودانوال کوه، کلي کې نور نننۍ مه کېږه. دا ځینې خلک قدرتي ښکلي دي، خو پښتانه نو بیا بیخي ښکلي دي. زما د کام ماشوم بوډا ښکلی دی، پیغلې پتمنې او زلمي ښکلي دي. کلي باندې لارې کوڅې ښکلي، ټول کنډوونه او لاروي ښکلي دي. شاړې میرې د تر ګلدرو ښایسته دي، د شیش محل نه د لانګي ښکلي دي. شاړې میرې تر ګلدرو ښایسته دي، د شیش محل نه د لانګي ښکلي دي. لکه د کاڼو نه کلک زړونه لرو، حساس جذبات مو افغاني ښکلي دي. او د کام په ننګ انقلابي بیتونه ځکه اشعار د پېښوري ښکلي دي. زه خو دې له غمه لیونی یم او منه صنمه لیونی یم، نور علم مې ښه غرق نشئ بولي کوم نشه خو کمه لیونی یم. ستا د لاسو نښه مې ساتلې ده، داسې بې رقمه لیونی یم. او څه ویم له دې نه پس که جوړ شمه، ګوره تر دې دمه لیونی یم. کلي کې خو کور او پټی نه لرم، ښار پسې لیکمه لیونی یم. خپله پېښوری ځمه میالي صاحب له ځان په چا تړمه لیونی یم. وایي نری پوزه لب خوږې لبان ستا خواږه، په غونډه زه نخال او دا پیزوان ستا خواږه. دا تور اوربل نیم ښکته او نیم پورته خوږې موړه، مدام په اوږو پاس ساته زلفان ستا خواږه. کمڅۍ د ډډې بډې په نرۍ ملا را پرتې وي، په تور څادر پراته کتار ګلان ستا خواږه. او خوږې دارون تندی دې په ستایلو باندې ارزي، نری وریځې خوږې ستا او چشمان ستا خواږه. خواږه زخمونه یې زړګي کې را جوړ کړي، باڼه دې لکه غشي لاجبران ستا خواږه. او خوږې په ښکلي مخ کې د یوه نړۍ ښکلا ده، دا سره اننګي لکه سیوان ستا خواږه. او خوږې دا سپین غاښونه دي لالونه بدخشي دي، خوږې خبرې خوله زبان ستا خواږه. او په یو اړخ د ځانګي لونګین د ولړونو، په بل څنګ را خواره که تور ویښتان ستا خواږه. او په غاړه کې د تورو مریو هار دې داسې بریښي، سینه د پېښور پاس کابل جان ستا خواږه. او خوږ نوم د شاعرانو په خوږه ژبه ستایلې، سم ښکلی ننګرهاري نارنجان ستا خواږه. او خوږې دا ستا خواږه د عشق شکر را سیوا نه کي، چې بیا به په مابند کې طبیبان ستا خواږه. او خوږې په افغاني لباس کې لا پسې خوږه شي، په ګرد کمیز کې نه ویني نادان ستا خواږه. دا خړانګې ونه دې زرغونه لکه منځه، ډیوه رڼا بل چراغان ستا خواږه. او خوږې په افغاني لباس کې لا پسې خوږه شي، په ګرد کمیز کې نه ویني نادان ستا خواږه. او خوږې که ته یې نه لرې پروا، په ما خو ګران دي که لرې که نږدې دي ټول خپلوان ستا خواږه. او غزل د پېښوري ودانوال خاني خوږ دی، هر بیت کې رنغاړلي په ښه شان ستا خواږه. که غواړئ د شیبه باران اونیزه مشاعره کې برخه واخلئ، د شیبه باران مشاعره د هرې جمعې په ورځ د ماسپښین 2 بجې ترسره کیږي. پته د لومړي مکرویانو وروستی تمځای د سمټ خانې 3 لارۍ مقبل مارکیټ د طلایي دروازې ښوونیز مرکز. د اړیکې شمیره 0 20 شپږ 40 8 40 101.